دی رسول کړی دی چې زما پلار کسان و سره ظلم کړی د وجلی دی والله به غله اجر ورکوي او کنه. الجواب اسلام دی خبرې له ډیر سخت اهمیت ورکړی د مسلمان د وینې عزت کول او مسلمان په ناحق وجل په لویو ګناهونو کې لویه ګناه ده. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما. سكتي بنا حق يوم مؤمن وجني دي بجهنم تجي هميشه دبار الله وتب غضب كده الله بلعنت وي او دبار له عذاب تهر كده او دقشان شريعت ده خبر موازيه كده چي سوچا سر غدروشي او ظلمن او وجلشی نو اللہ بدل اجر دا شہید ورکی اجر دا شہید بولوکی دیرور تا منگ داوی چا انشاءاللہ ای شہید دا ٹاپا بگره دا سی یقینی نلگوی گره منگ سب ہوئیو انشاءاللہ چا اللہ بستاپ لارل دا شہادت اجر ورکی خودلت دا فائده ہے دا کی گره شہید پا دو قسمه یو آگا شہید دے چا شہید دے پا دنیا کی او شہید دے پا اخیرت کی یعنی دنیاوی احکامو کم شہید دے آخرت کم او یو آگا دے چی اخروی احکامو کی آگا شہید دے ہر چی دنیاوی کم احکام دے شہادت تی آگا پینا تدبیق کی کم چی دنیا و آخرت کی دے آگا سوک دے آچی جہاد کی مرش داغین علاوہ اوز دیسی شہید چی لکا دے خیٹی پی بماری مرشو تعاون کی مرشو دیوال پی رولے دو اوبو کی ڈوب شو اور کے اس وزید چا ظلمن ہوئے جو دا مال پا دفاع کی مر شو دا بچوں پا دفاع کی مر شو نام شہیدان دی خلو دی دا پارت دا احکام پا دنیا کی نشتی دی لیو خبا قیدہ غسلم ورکے کفن بولم ورکے جنازہ و پیم کے واللہ اعلم